په کال 2015 کې خیبر پښتونخوا کې د ماشومانو د غذایی تحفظ قانون یا د یو ماشوم ته د مور پای ورکولو یا ماشوم ته بریسټ فیډینګ تحفظ قانون جوړ شوی دی، کوم د پودر یا د فارمولا ملک جوړونکي کمپنو باندې هم څه بندیزونه لګوي او د صحت ماهرانو باندې هم څه بندیزونه لګوي چې د شپږ میاشتو ماشوم ته دوی د دغه ډبو پای نسخه ونه لیکي. خو د صحت ماهران وایي مېندو ته د خپل ماشوم له خپل پای ورکولو لپاره د کار په ځایونو کې هم اسانتیاوې پکار دي. په پېښور کې په لیډی ریډینګ هسپتال کې کار کوونکي یو د غذاییت ماهره یا نیوټریشنست ډاکټر بشرا خلیل وایي ضروري ده چې مور چېرته هم وي دا د هغې او د هغې ماشوم حق دی چې هغه هلته پای ورکولو ځای وي او ماشوم د مور پای وخوري. دا اوس ډیر ضروری اهم خبره ده. دې لپاره موږ کوشش هم شروع کړی دی. موږ خپل ایل آر ایچ کې هم ډے کیئر سینټر جوړو لګیا وو او دې کال کې به ان شاء الله هغه هم به جوړ شي. او دا ضروری ده که کم میندې جاب لپاره ځي هغه خپل پی دې واسي او ماشوم کم رس کې پورا رس کې هغه هغې ته شروع کې خو هغې ته میٹرنیٹی لیو میلاو شي نو هغې کې خو سمودہ خواہ کې تیری دی شي او بیا نه پس ایکسپریس بریسٹ ملک مو ته ستوي خو واسي او ماشوم ته کم ټایم کې هغه نه وي نو آی ټایم کې هم هغه بیا ورکي او څه میندې کا خپل ځان سره راوستې شي نو دا خو مو حکومت سره یو ډېر ریکویسټ دی کې د چرته چرته میندې کارونه کوي هغې حق دی کې هغې خپل ماشومان ته پورا وخت ورکړي دې لحاظ کې خپل پی ورکړي او دا یو ماشوم بنیادی حق هم دی. خصوصا پاکستان کې د ماشوم پیدایش نه پس لومبي شپږ میاشتو کې صرف ماشوم ته د مور پای یا صرف په بریسټ فیډینګ باندې څه ودیش اشاریه و فیصدی میندې عمل کوي او د صحت ماهران وایي هم دغه وجه ده چې پاکستان کې سلو سلویښت فیصدي ماشومان داسې دي چې د هغوی قد د عمر لحاظ سره نه لویږي یا د عمر لومبۍ حصه کې د مغزي خوراک نشتوالي له وجې د هغوی قد یا لوړوالی د عمر لحاظ سره کم وي. په پېښور کې حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې کارکوونکي د صحت یو ماهره ډاکټر بشارت احمد زیاتوي چې ماشوم ته د پیدا کېدو نه پس لومبي شپږ میاشتو کې صرف د مور پای او بیا راتلونکي دوو کالو کې د مور پای ورکول ضروري دي. دې سره د هغه ذهني او جسماني صحت باندې ډېر ښه اثرات ښکاره کیږي. د ټول نه اولنې خبره چې کله د ماشوم په کیر کې مونږ کم چې مونږ سره خزي راځي خپل کیر لپاره غوي ته مونږ همدا کو چې چونکی زمونږ دین زمونږ اسلام هم ویلي چې مور دې خپل ماشوم ته دوه کالو لپاره پی ورکي نو دا غي نمونږ په تلې چې دا څومره ضروری دي او هغه ته پکار ده چې هغه خپل ماشوم ته کم اس کم په اولنې شپږ میاشتې چې کم دای ماشوم هکی چې هغه مور پی اوسکي نو هغه ورته پکار ده چې مور پی ورکړي ځکه چې دا غي وجنه د ماشوم د ډېرې بيماریاں نه محفوظي او مور ته هم دا ډېرې زیاتې فائدې. خو کومې میندې اوس هم خپل ماشوم له خپل پای ورکولو په ځای د ډبو پای یا پلاستیکي فیډرز کې پای ورکوي، داسې میندو ته د مور پای اهمیت په هکله پوهه ورکولو لپاره د صحت نړیوالې ادارې وخت په وخت غونډې کوي او پوهه خپروي. د یونیسف ادارې سره کارکوونکي د صحت یو ماهره ډاکټر سلما وایي دوی پېښور کې هم وروستو کې داسې غونډې کړې دي. د دې غونډې مقصد دا و چې را زمونږ دا میسج چې کوم دی چې د مور پای چې کوم دی دا د ماشوم لپاره ډیر زیات اهم دی. دا چې ماشوم څنګه پیدا شي نو د مور پای د ورته شروع شي د دې دا داسې کار کوي لکه څنګه اولنۍ ټیکه کار کوي او بیا د شپږو میاشتو لپاره د پورې دی صرف او صرف د مور پای ماشوم لور کوي چې څومره موږ نور خوراک یا بوتل یا نور خوراک ماشوم لپاره اولنۍ شپږو میاشتو کې نه ورکو نو دومره به د ماشوم صحت چې دی هغه به بحالي دای بخیټه نه خرابیږي دای ته به د سینې بیماریانې نه کیږي دا غی ته به د غوګونو بیماریانې نه کیږي دا غی صحت او نشونما چې دی دا به بهتري. د صحت ماهران وای کومې میندې غواړي د ماشومانو ذهني او جسماني صحت ښه وي په کار ده د ماشوم پیدایش نه پس په لومبي شپږ میاشتو کې صرف داسې ماشوم له خپل پای ورکړي او بیا راتلونکي دوو کالو کې هم مور خپل پای ماشوم ته ورکول جاری وساتي. کیمرامین هاشم علي سره سعدیه قاسم شاه وی او ای ډیوا پېښور.